بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه رب زدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري. نو دا خبره پرون شروع کړو چې فصل په دې فصل کې با د حقیقت او د مجاز او د استعاره تخیلیه او تمثیلیه د دې کې چې مصنف کوم تعریفات کړی دي نو علامه سکاکی رحمت الله علیه دا تعریفات او د هغه تفصيلات دا بل شان کړی دي. نو دا د امام سکاکی رحمت الله علیه خبره او بیا دغه جوابونه بدلو ذکر کړي. نو پرون سبق موږ دا ویلو چې مصنف د علامه سکاکی رحمت الله علیه د حقیقت لغویه او د حقیقت د مجاز لغویه د تعریف کړو. حقیقت لغویه هغه چې دا هغه ته ویل کېږي چې په خپل معنی موضوع له باندې بغیر د تعویل نه معمول وي، بغیر د تعمیل نه پکې مستعمل وي. دته حقیقت لغویه مختصر الفاظ موږ دا ویلو چې هغه کلمې ته ویل کېږي چې هغه د شی په هغه معنی کې چې هغه غیر تعویل یعنی بغیر د تعویل نه دا معنی موضوع له کې مستعمل وي. دا مجاز لغوی تعریف کړو چې دا کلمې ته ویل کېږي چې استعمال شي بغیر موضوع له کې په تحقیق سره دا بیت تحقیق په معنی موضوع غیر موضوع له کې دا مستعمل وي. نو اوس په دې معنی دا اعتراض دی چې علامه سکاکی رحمت الله علیه پر خپل تعریف کې د حقیقت په تعریف کې بلا تعویل قید لګول او د مجاز په تعریف کې دا بیت تحقیق قید لګول. نو دې قید لګول ته پکې ضرورت نه و د داولي لګولې دي. نو اوس په دې باندې به دا خبره کوي پوه شئ. نو لومړی خبره دا ده چې را مصنف رحمت الله علیه د علامه سکاکی په خپل تعریف کې د تعویل قید دل نو لګول پکار. ولی نو لګول پکارو ځکه چې دی علامه سکاکی رحمت الله علیه په خپل کتاب کې په خپل باندې خبره لیکل چې وځه ست ویلېږي چې یو لفظ د خپل معنی په مقابله کې معنی بنفسي یعنی په دې په ذات کې چې کوم معنی موجود ده داغه باندې دا بالتعین دلالت کوي، یعنی معین کول دی لفظ په هغه معنی باندې کوم ته دې په ذات کې موجود ده. نو چې په ذات کې موجود نه استعاره د دې نه په خپل باندې وتله مجاز د دې نه په خپل باندې وته ځکه چې مجاز چې په کوم معنی باندې کې نه دې په ذات کې نه موجود بلکې د قرینې د ودی نه پرې باندې کې نو دې ته پکې ضرورت نه نو ځکه پکې دا دغه ونه دې ته پکې ضرورت نه نو دله پکار دا و چې دای پکې لیکل نه پوه شو به معنی هغه په دې باندې پوه شو. او دغه شانتي دغه په د مجاز په تعریف کې د چرنده به تحقیق لګول لري نو دې ته هم ضرورت نشته نه ځکه وځه چې کنه د دې ته ویل کېږي چې د یو سیس د معنا لپاره چې نه دا وځه شوی او د دې استعاره دغه معنا موضوع له لپاره نه دا وځه شي بلکې د بل معنا لپاره وځه شي نو پای کې دا قید لګول پکار نو جواب ورکړه دی چې دا د علامه سکاکی رحمت الله علیه دا د احتراز لپاره نه لګولي بلکې د مزید د تعریف د پوروالي لپاره دا لګولي. او بل جواب چې دا هم کړه دی چې امام سکاکی رحمت الله علیه د وضع نه مطلب چې نه وي د وضع دوه قسمونه دي، یو وضع به تحقیق ده او د وضع اشتراکي لفظي مشترک لفظي دی. یو وضع لغوي ده او یو وضع چې دا به تعویلی ده. نو دا پکې د تعویل د قید لګول دی چې مطلب د دې نه په حقیقت لغوي کې چې کوم تعریف دی نه پای کې وضع تعویلی ته نه مراد پوه شو به معنی. نو خبره تر پکو ورد ما ذکر سکاکی ور په دې باندې لپاسې لیکلی الاعتراض الاول ویل دو الاعتراض الاول وی لا حاجه الى زياده قید من غیر تعویل فی تعریف الحقیقت. و علامه سکاکی رحمۃ اللہ علیہ چې په تعریف د حقیقت کې دا غیر تعویل قید لګول لري او د تعریف د مجاز کې قید د تحقیق لګول لري نو دې ته حاجت نشته نه. دا مطلب دا دی پوه شئ. نو ورد او رد کړل شوی له ما ذکر سکاکی چې امام سکاکی رحمت الله علیه ذکر کړی دي بان الوضع مثلا اذا اطلق چې وضع چې کله مطلق ذکر شي نو لا يتناول الوضع بالتاويل دا وضع بالتاويل دا نه شاملېږي ځکه چې وضع کله مطلق ذکر شولا امن قاعده ویل دا چې المطلق اذا اطلق يراد به فرد الكامل چې مطلق کله مطلق ذکر چې مراد دې نه فرد کامل وي او فرد کامل لري وضع تحقیقی ده وضع تعویلی نه ده ها نو ځکه بغیر به تعویل قید ذکر کو چې بلا تعویل چې ما حقیقت لغوی هغه ته ویلېږي چې هغه بلا تعویل پای کې دغه معنا خپل معنا موجوده بندلار ده. لأن السکاکی نفسه ځکه چې امام سکاکی په خپل باندې
قد فسر الوضع د تفسیر کړی دی د وضع په خپل تعریف کې د وضع تعریف کړی د وضع مطلق بتعین اللفظ بإزاء المعنى بنفسه چې یو لفظ د یو معنا لپاره متعین کول په مقابله د هغه معنا کې بنفسي کوم چې په ذات کې موجود دی په غیر د قرینې نه په یو لفظ باندې لګي تعین دي ته ویل کېږي متعین کول دي ته ویل کېږي چې یو لفظ په یو معنا باندې په غیر د قرینې نه دلالت کوي نو چې دا د خپل باندې ویلي دي چې وضع دي ته ویل کېږي نو بیا په تعریف کې په وضع سره د بلا تعویل قید لګول دی دا ضروري ځکه چې هغه چې وضع وای دی تا چې د خپل معنی باندې بنفسي دلالت کوي نه قرینه ته محتاج نه وي او قال د ویل دي وقال د وقولي بنفسه او زمانه بنفسه چې ما لیکل دی په تعین په د وضع په تعریف کې چې دی لیکل تعین لفظ بإزاء المعنى بنفسه نو دا تعریف نو لیکل دي چې زما قول دا بنفسه چې دی دا احتراز عن المجاز المعين دا احتراز د مجاز معین استعاره نه بإزاء معناه چې هغه د معنی په مقابله کې راځي په قرینه په قرینه سره لکه پوه شو به معنی ولا شک او شک نشته ان دلاله الاثر على الرجل الشجاع انما هو بالقرینه چې دا دلالت د اسد پر رجل شجاع باندې د قرینه له وجنوي بنفسه په دې باندې دلالت نه کوي فحين اذن بدغه وقت لا حاجه الى تقييد الوضع حاجت نشته د وضع مقید کول د په تعریف د حقیقت بعد متاویل سره او په تعریف د مجاز کې په تحقیق سره لکه پوه شو به معنی پوه شو اللهم الا ان يقصد اللهم خلق ودا اللهم بعد کې ویلېږي کنه چې کله جواب دینه دا کمزور وي خلق ولا کوئی دا جواب په اللهم باندې ورکو په اللهم باندې دا خبر کوم ها نو اللهم وې دا جواب دی د امام سکاکی د طرف نه چې الا ان يقصد وې زمون کو لکه نور مقصد نشته ره الا ان يقصد زیاده الايضاح چې د قص کړي ره د زیات وضاحت لا تتمیم الحد چې د حد پوره کول د پاره دار نه مطلب دا کنه چې دا اصل کړي د وضع سره د وضع د تعریف وضاحت کړي ره چې د بدعه تعویل څنګه دا غوځي ته دغه تفسیر دی او دا د حد د تعامل لپاره نه د تعریف د تعامل لپاره نه لکه په دې باندې پوه شئ تاسو دا یو جواب شو ويمكن الجواب سره دویم جواب ورکړي ويمكن الجواب او ممکن دی چې جواب دویم جواب بان السقاقي لم يقصد ان مطلق الوضع بالمعنى الذي چې قصد نه کړي دی سقاقي ان مطلق الوضع بالمعنى الذي چې مطلق وضع په هغه معنی سره کوم چې ذکر کړی دی دا يتناول وضع بالتاويل دا شاملېږي وضع بالتاويل دا بل مراده بلکې مراد ته دا دی انه قد عرض للفظ الوضع چې دا پیش کړی دی راوړی دی د وضع لفظ اشتراک بین المعنى المذكور وبين الوضع بالتاويل في الاستعاره په استعاره ګوره دا وضع چې دا اشتراکي لفظي دا وضع بالتحقيق او وضع بالتاويل باندې ته شامل دی بلا تاويل باندې ته شامل دی نو یې منګه دا بلا تاويل قید وسر ولګو چې دلته د وضع نه مراد هغه وضع تحقيقي ده او وضع تاويلي نه مراد پوه شئ فقيده بالتحقيق نو دا په تحقیق قید وسر ولګو ليكون قرینه د پاره چې شیرا قرینه په تعریف د مجاز کې په تحقیق قید وسر لګول لري کنه چې دا قرینه شي علی ان المراد بالوضع چې مراد د وزن معناه المذکور دغه معنی مذکور د جواز به تحقیق دا للمعنى الذي يستعمل فيه احيانا نه هغه معنی دا چې بګه کې دا استعمال ولکې کله کله یعنی په اشتراک لازم او هو الوضع بالتاويل جواز بالتاويل نه لکه پوه شو به معنی پوه شو وبهذا يخرج الجواب عن سوال اخر او بدی سره اوزی جواب د بل سوال نه یعنی وې دا کم تقریر چې ما ته وکړو نه دین دا سوال اوزی او هو ان يقال هغه داري حاصل سوال دا دی کنه چې لکه منګه دا نه منو چې د وضع نه مراد وضع به تعویل مراد دی چې دا بګه محتاج قید تحقیق ته په دې کې استعاره داخله شي او یک چرته منګه دا اومنو همو چیرې دا چې نه دا په دې کې شامل دی نو دا نه منو چې استعاره د تعریف د مجاز نه بدی باندې چې دا وتل ځکه چې پای کې او د وضع قید چې دا تحقیقي تور باندې نشته نه پوه شئ ولو لو سلم کچرتی دا اومنل شي تناول الوضع شامل دل د وضع یعنی کوم چې په تعریف کې تنن دا ذکر کړل شوی دا
بالتاويل فلا تخرج الاستعاره ايضا نو بیا د دینه وای چې کچردا عمر شي چې شامل دا وزه بالتاويل دا نو بیا هم د دینه استعاره چنده نه وزي ولی لانه يصدق عليها انها مستعمله زکه وای پدې کې دا استعاره صادقي کې پدې معنی چې دا استعاره مستعمل لا فی غیر موضوعات له فی الجمله یعنی په فی الجمله یعنی ټوټلی طور باندې دا په غیر موضوع له کې جنده استعمال لا یعنی په وجه به تحقیق کې لکه پوه شو به معنی ها وای دا استعاره بیا هم د دینه دا نه وځي ځکه استعاره فی الجمله دا په غیر معنی موضوع له کې جنده استعمال لا برابر خبره به تحقیق ته او بلا تاویل او کبي تاویل وي خو استعاره جنده بغیر موضوع له کې جنده مستعمل ده یعنی په وجه به تحقیق اذ غایه ما فی الباب وای انتهایی د دې باب دا خبره ان الوضع يتناول الوضع بالتحقیق والتاویل چې دا وضع چې دا نه دا به تحقیق او به تاویل باندې شامل ده لكن جهه لتخصيصه بالوضع بالتاویل فقط وای وجه نه چې دا وضع چې نن دا په تاویل سره خاص کړی شي چې د دې نه استعاره وزي نو دی وجه نو سره موږ د تحقیق دا قید لګول لري چې په دې سره موږ استعاره وباسو دا پوه شو به معنی لکه وای په استعاره چې دا کنه وای کتبه کې دا قید دا وضع ولګي هم نو بیا هم په دې سره استعاره نه ځکه استعاره چې دا فی الجمله په غیر موضوع له کې استعمال په وضع به تحقیق نو مې دا په غیر وضع به تحقیق چې نن دا وتری دا لیکن دا وضع چې نه کدا مطلق ذکر شوی نو په تحقیق او بلا تعویل دوانو ته شامل وي تعویل او تحقیق دوانو ته شامل نو موږ سره دا قید دا وضع د په تحقیق لګول لري د پاره چې تعویلی ته شامل نشي او تحقیقی ته شامل شي لکه پوه شو به معنی ورد ايضا ما ذكره بان التقييد باصطلاح بالتخاطب لابد منه بتعريف الحقيقه ايضا وسه دویم اعتراض کوي مصنف رحمت الله علیه په دې لولي باندې پوه شو لکه تاسو ها په دې لولي باندې پوه شوي چې لولنه د خلاصه دا شوله چې د امام سکاګر رحمت الله علیه په خپل تعریف د حقیقت چې کوو نو غیر تعبین ان قید پک ولګو ا د مجاز تعریف چې کوو نو په تحقیق قید پک ولګو نو استا بغیر تعویل او په تحقیق ته ضرورت نشته ځکه تا په خپل معنی ویدي چې د وځي معنی دا په خپل کتاب کې ویلي چې د وځي معنی دا چې لفظ په خپل معنی باندې بنفسه دلالت کوي بغیر د قرینه نه او په تعریف کې د حقیقت کې هم دغه وضع حادثي چې په خپل معنی باندې بذات خود دلالت کوي نتا په تعریف کې د بن غیر تعویلین قید ولې لګاو پوه شو نو دوه جواب یو جواب خدای وای چې دا لکه ما سره ایزاح ته پاره ویلی او دیم دا چې وځه چې دا مشترک لفظي دی وځه مشترک لفظي دی او دلته دا د وځه تحقیقي ته ملګي او تعویلی ته ملګي نو ما سره به تحقیق ولګو چې دا وځه تحقیقي ته شامل شي او تعویلی ته چنده وځي پوه شو وځ بیا دا وای کنه چې کله دا مجاز تعریف کوو نه د مجاز په تعریف کې تاسو ګورئ د په کې د سلی کې چې ول مجاز اللغوی بالکلمه المستعمله فی غیر موضوعات له بالتحقیق فی اصطلاح بالتخاطب نو دا اصطلاح د تخاطب ټکه دی علامه سکاکی رحمت الله علیه په مجاز کې ذکر کړی دی او په حقیقت کې نه ذکر کړی او لکه څنګه چې دا په اصطلاح د تخاطب دا قید لکه څنګه په حقیقت په مجاز کې کېدل پکار دی د کشان په حقیقت کې پکار دی او اصطلاح به تخاطب مطلب دا دی چې لکه یو ټکی چې نه دا لکه لفظ صلات ته نو دا کته په لغت کې استعماله نو لغوي معنی د دې حقيقي معنی چې دا دعا ده او مجازي معنی څه ده ارکان مخصوصه دي کنه او که په شریعت کې دا استعماله نو د دې صلات بیا لغوي معنی د دې حقيقي معنی ارکان مخصوصه دي او مجازي معنی څه ده دعا ده نو دا اصطلاح د تخاطب لکه څنګه چې تعالی په مجاز کې پکاروا د قشن په حقیقت کې پکارو چې په دې سره الفاظ کوم چې بای کې چې دا استعمال لري پوه شو به معنی نو آسان جواب دی چې په دې کې قید د حیثیت نه په امور اعتباریو کې قید د حیثیت دا ملحوظ وي قید د حیثیت په کې وي ملحوظ وي نو موږ وایو چې لکه دا کلمه دا موضوع لګو دا خو په دې اعتبار سره چې دا په دې کې دا وځ شوی دا او دا مجاز دی په دې اعتبار سره په دې سره چې دا په دې لپاره نه وځ شوی یعنی په لغت کې دا نه وځ شوی دا حقیقت حقیقت لغوی نه ځکه چې دا د لغت په اعتبار سره په دې کې استعمال شوی دی او دا مجاز لغوی نه په دې سره چې دا د لغت کې دې لپاره نه وځ شوی او دا چې نه دا حقیقت شرعي نه ځکه چې په شریعت کې دا د دې په دې سره چې دا شریعت کې دې لپاره وځ شوی دی او دا مجاز شرعي نه ځکه چې دا په شریعت کې د دې لپاره په دې سره چې دا په شریعت کې دې لپاره نه وځ شوی نو دا قید حیثیت په امور اعتباریو کې ملحوظ وي یا دا ستاره خبره چې دا په ما باندې صحیح نه
ورد ايضا او رد کړی شوی د قشانتی ما ذکره هغه چې ذکر کړی امام سګاګي به ان التقييد باصطلاح في تخاطب چې تقييد یعنی مقید کول اصطلاح به تخاطب او ما يؤدي معناه یا هغه چې د دې په شان معنی ورګي کما لابد منه في تعريف المجاز لکه څنګه چې دا خبره ضرورت په تعریف د مجاز کې ولی ضرورت ده ليدخل فيه نحو لفظ الصلاه چې داخل چې په دې کې په مثال د لفظ الصلاه اذا استعمله الشارع في الدعاء مجازا کله چې استعمال کې دل رشاره په دعا کې مجازن کذالک لابد منه فی تعریف الحقیقت دغه رنګ دا ضروری او په تعریف د حقیقت کې هم ولی ليخرج عنه نحو هذا اللفظ چې دغه شان د الفاظ مجاز د حقیقت تعریف نه وځي لانه مستعمل فيما وضع له في الجمله وان لم يكن ما وضع له في هذا الاصطلاح واذا في الجمله چې دا مستعمل له خپل حقیقت معنی اگر چې په وضع شوی نه دی په اصطلاح کې لکه پوه شو به معنی ويمكن الجواب صلى الله عليه جواب ورکي بان قيد الحيثيه مراد في تعريف الامور التي تختلف باعتبار العبارات والاضافات چې قید حیثیت مراد به په تعریف د هغه امور کې کم چې مختلف کیږي په اعتبار د اختلاف د اعتبارات او اضافات سره ولا يخفى او دا خبره پټ نه چې حقیقت او مجاز هم د شان دي لان الكلمه الواحده ځکه چې یو کلمه بالنسبه الى المعنى الواحد په نسبت سره یوې کلمې ته قد تكون حقيقه دا کله کله حقیقت وي وقد تكون مجازا او کله کله مجاز بحسب وضعين په اعتبار د مختلف وضع مختلف سره لکه پوه شو به فالمراد ان الحقيقه نو مراد دا شو چې ان الحقيقه حقیقت هي الكلمه المستعمله دا کلمه چې استعمال کړل شي فيما هي موضوعات لو باغسږي چې د لپاره شي من حيث انها موضوعات په دې اعتبار سره چې دا وځ شي د دې لپاره یعنی په حقیقت لغوي نه وایي چې دا په لغت کې حقیقت په دې سره د لغت په دې لغت کې د دې لپاره وځ شي دا او دا مجاز شرعي دی ځکه چې په شریعت کې دا کوم معنا لپاره وځ شوی دی پای کې استعمال شوی نه دی لا سیما خاص کر ان تعلیق الحكم بالوصف چې معلق کول له حکم په وصف سره فائدہ ورکړي د دې معنی کما یقال لك څنګه ویل کېږي الجواد لا يخيب سائله اي من حيث انه جواد چې دا سخی سره په دې حیثیت سره چې دا سخی دی نو د سائل جننده نامراده کین ناکامه کین بلکې هغه لار څور کوي وس کته د جواد په بل حیثیت سره واخلې نو بیا دغه معنی چې نه راکړي او جواد چې په دې سره چې دا جواد دی سخی دی نه دی نه ناکامه کوي نه محرومه کوي سائل لرا فحين إذن يخرج نو په دغه وخت قوت الذين تعرفنا مثل لفظ الصلاه لفظ الصلاه مستعمل له په شرع کې په دعا کې لأن استعماله في الدعاء ځکه استعمال د الصلاه په دعا کې ليس من حيث انه موضوع للدعاء بل من حيث ان الدعاء جزء من الموضوع له بلکې په دې سره چې دا دعا ده د جزء د موضوع له لکه پوه شو به معنی وقد يجاب او دیم جوابدار وس دی وی کنه چې لکه په مجاز او په حقیقت کې خو اصل جننه دا حقیقت ته نو پکار دا چې تعالی کا په حقیقت په تعریف کې دا اصطلاح تخاطب ذکر کړه مخه خدا شو کنه نو دی وی چې ما د مجاز په تعریف کې دا اصطلاح تخاطب ذکر کړی نه او په حقیقت په تعریف کې مینه ذکر کړي ځکه مقصود فی الفن په دې باس کې لاول ویلو چې مجاز دی حقیقت خو اصل کدرې لپاره چې د مجاز غالب ته نو زمونږه لکه ځکه چې په دې علم البیان کې یو کلمه یو مقصود هغه په مختلف طریقو سره راوړل دا په مجاز کې کیږي په حقیقت کې دا نه کیږي نه په دې مجاز کې مزه راوړه او په دې بل کې مزه اندر راوړي او وی چې دا دغه چې نه کنه په دې کې ما ویلي چې په اصطلاح به التخاطب نو التخاطب دې مراد لام د دریم جواب دی چې دینه عهد لام عهدی او معهود دینه هغه وځي د بګم کې چې تخاطب کیږي وای په دې دوه جوابونو کې نظر دی ولې ویم با وقد يجاب وكل كل جواب ورکول کېږي بیان غیر اصطلاح به تخاطب چې اصطلاح تخاطب مراد فی تعریف الحقیقه یعنی څنګه چې د مجاز په تعریف کې ملحوظ دی د قشان د حقیقت په تعریف کې ملحوظ دی نو موږ چې ملحوظ دی لیکل دی ولنه ولكنه اكتفى بذكره لیکن اکتفا کړ د ذکر د په مجاز کې فی تعریف المجاز ولې لکون البحث عن الحقیقه غیر مقصود فی هذا الفن ځکه بعض د حقیقت نه غیر مقصود دی په دې فن کې پوښتنه مې معنی ها خو جواب نظر به کوي او بان اللام دریم جواب دی چې په اصطلاح د تخاطب کې التخاطب کې د الف لام چې نه ندام فی الوضع په وضع کې د عهد د پاره دی اي الوضع الذي يعني هغه وضع وقع به تخاطب چې بای کې تخاطب راغله ده پوښوي فلا حاجه الى هذا القيد
نو حاجت نشته لري قید ته وفي کلیهما نظرونه پر اخرنیت په جوابونو کې نظر دی یو دا کنه چې دوی چیرې په تعریف د حقیقت کې دا قید د اصطلاح د خاطب چې دا ملحوظ دی موږ ملحوظ د انتاب لیکلو ځکه چې په دې کې بیا خفار علاله او تعریف د سی په کار دی چې پای کې اس قسمه خفانه او د نور جدا شي نو دا یو خو دې څه کټ شو او دا بل چې دی کنه ته وی چې لکه دا پرې کې الف لام چې دا پکې عهدی دی او عهدی چې نه د دینه مراد هغه وزه ده په کومه چې کلمه استعمال شوی ده نو موږ وایو چې بدی کې د هغه وزه ته مراد ده په کومه کې چې کلمه استعمال شوی نه بلکې زمونږ هغه کومه کې د کم د پاره چې وزه شوی ده نه مرادو بلکې په کومه کې استعمال شوی ده په کومه تخاطب کې ذاتي مراد ده نو دا باندې جوابونه دي سین وا تر دا ایزن دریم یو اعتراض شین دا په کړه په تعریف د مجاز باندې چې ستاره تعریف د مجاز شین دا غلط هم شامل شو غلط ته څنګه شامل شو لکه ته چې خذ هذا الفرس ته خذ هذا الفرس دا فرس والا او اراده دي دا کتاب ته اشاره کوي نو اشاره کتاب ته کوي او وی اور تاسو فرس نو ته چې لکه د دین اوس ما چې دا کتاب نه د کتاب می وې او فرس می وې او سمې ته مراد واغسو کتاب می ته مراد واغسو پوه شو وا تعالی دا ايضا اعتراض کړل په دې باندې على تعريف المجاز بانه يتناول غلطه جسترا دغه چې نه د تعریف د مجاز دا غلط هم شامل شو لان الفرس في قوله خذ هذا الفرس مشيرا الى كتاب بين يديه مستعمل چې دا استعمال شوی بغیر موضوع لوکي والاشاره الى الكتاب او اشاره دی کتاب ته کړه نه قرینه ده على انه لم يرد بالفرس معنى الحقيقي چې ګوره ته چې دی کتاب ته ما دغه وې فرس مرده وې نو اشاره دی کتاب ته وکړه نو کتاب ته خداغه نشي ویلې فرس نشي ویلې دا اعتراض دی نو وای کنه چې الله کې د قرینه سره چلین دا دغه پکې موجود دی نسب مضاف پکې محذوف دی نسب مضاف پکې محذوف دی مطلب دا چې دا په هغه وخت کې بتا یو لفظ تر معنا حقیقت پر دې معنا مجازي به استعمال چې کله قرینه پکې موجود دی چې قرینه نه موجود نه سبق دا جواب به دی کې کړه پر اشیاء کې واعترض دې لاندې چې کومه ده واجيب تو غره درې مگر اخر کې واجيب بان قوله مع قرينه على حسب المضاف اي مع نسب قرينه ولا شك او شك ان نسب المتكلم قرينه يستدعي اختياره في المنصوب والشعور به لکه پوه شو به معنی وای دلګه نسب د قرینه چې انده به محذوف ته چې لکه قرینه به محذوف نه علوبه قرینه به موجود نه علوبه د معنی حقیقت به معنی مجازي علي او دلګه د کتاب ته تدا فرس وې نو بری کې معنی مجاز دغه به نشته قرینه به نشته لہذا دا مجاز تعریف دې ته شامل نه پوه شو